الحمد لله تاسو مولي دا اختر پرې دا تاسو دی جلاګان خو نه شروع کړی مستانی لازم څه مطلب د نرانو په شان ختم پرې دا خو دا اتن چې کې دا غوخت دي ته د صحیح ته پرې دا زه ورډیا څل سو کوم نار يم نار تنري او تا کې د نر سدي ا ورډیا ویلی بامبي ریکوست سند کې پورته کوم پاکا دی پورتا کا اے ڈی دا شیرا جی ڈی اے این آئی این شیرا جی دنی یار دوستان نمات اولی لی کئی اس دلتا ولیل اللہ how are you I am good you how are you me good you good yes I am be good you be good You girls? Yeah, I don't know. Yusuf tell me admin, but I cannot see him. You Yusuf waiting? Yeah, he told me admin, but I cannot see him. Maybe okay. Where he start? Hi, salam alaikum, ya Nasir. Alaikum salam. Singi. Seva sangay khai. Wali ta khai. الحمد لله استاد واغان لي مشرا شبي ورازي الحمد لله خير وخير الدنيا كلاره كلاره ليه ما هي زكاونت زي يوم ايش كل مدرسه خام زيلا قر ازا خبام شيخ جا سركيني ميزه ولي سركيني سيدة تيبا يس ماي ليف تيل مي ولي سانجي خي ولا زغ قائمه مثلا يا را دونلايك فين اخكاري ولا زغ جامو كي پټي منو ک کدا و باسن دي پټي کدا خدا يس زيباز ما گر فرند او ګور د سنگ ورس پورس بدرنګ کیږي نو اي دي الا زيباز سوې درتا ولي سوې ورته دا زيباز سره غوونه نشه کته تکرار ته ضرورت لري وو يا را مشرانو په دې سیټ کې دی خدای روس کا وات ولي وات یو وا دې ورته وا دې ورته دا په خبره نه پويږي وای وات نه پويږي ما دا په سمه چې هغه وای وای وات هغه ستاده و دې ورته چې ته دا خبره مې تکرارو مو کوم هغه پويږي زیبا ته پويږي کنه پس په خدای کې نه پوي شو مات ته نه نه ته شي ویلی خو پوی می کا کنا مینا پ مینا جب پوی گا میا پخانا ولا ما تو مینا نشتا وس ب مینا را پیدا مینا جب خبر ی کا کنا یس زیبا ما ما ای ما خبر او گورا تا چی زیبا وای زا جار جار کوم تا بیا خبر و کتا جار جار قربان ما شی ویلی ما تا پت نشتا چا ما شی ویلی قسم دی اکو ایک دوار ما سی ویلی تکرار ی وکا تایو دا زما گرل فرند دا یاس ما زیبا زما گرل فرند دا نا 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 توبا وکا ولی توبا توبا وکا ولی ما ولی جوړ شو ولی زیبا ولی پلیز یار زی تا ټیچر یم ټیچر په سکول باندې ټیچر نشته دې زار اورس ټیچر نه غواړم یار زی زما عمر یې ګورم ولی یار ما ته مشکل نه ستا ته سم مشکل نه ما ته ډیر مشکل سا یار یار پرابلم دا ما ته مشکل نشته زه تا ته څنګه پوهیږم زه اوس تر ورځې د نماز قرآن دا شی جوړیږي دا خطو ته دی وګوره ډیزاین ته دی وګوره همخ کله خو زیباوي و زیبا غول شوي دا که څه خبر ته وي بلی والا کنه تاسو خبر باندې خاندي نصیر قد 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 خاندي زه سي نور نه خان اف کورس زه تا کو دې زیوت له کچرګه چې قد قد کوي قد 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 ولها مشرا پولیس را او غاړې و بس ها نه ما نه غاړې و ولا قدم والا ما پولیس چې را لبه شي کوي پولیس نه دی هغه امبولانس دی پولیس خوار ډیم نه راځي کدا نو مشر د سرک په سر دی ولې ودرولې دی تر غاړې لا ولاړې ما اټس اوکي سن جان اټس فاین دا د ودرې دلو زی دی
بل لا تقول يا سيدة.